سر دیوخری وضاحت خبر ختمه ته صحیح وی ز غلط خبر ختمه سر دیوخری وضاحت خبر ختمه ته صحیح وی ز غلط خبر ختمه ز پخپل ذات کی پورا پتا مینو خطا نه لرو اجت خبر ختمه وا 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 نور سو شیرو نو ما چی ارشاد ستا دلاس نخونه بدبو د بیننګی راځي وس ای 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 مال ارمان د خپل تیر زندګی راځي وس ای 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 خشوا چې ز په خپل کړو وادو کلک پاتې شو مغه ته وای خندای په یارې راځي وس ای ډیر خیر زبا یو سور از غم المنظم ټیک بشما آها زبا زبا یو سور از غم المنظم ټیک بشما د ملامت سیلی ستا په ځواني راځي وس بهترین دی یار او د ارواحات ډاکټر خالد زیار صاحب په زمکا مې سو شیرونه لیکلي دي ها چې سمرا مودیو شوې لالی میرا کتلې نه دي سمرا مودیو شوې سمرا مودیو شوې لالی میرا کتلې نه دي نو په سرلی هم زما ذات کې ټوکې دلې نه دي بهترین دی یار لتانا مخ کې ما په ژوند چرته جړلې نو لتا نو ورستو ما په ډکه خل خاندلې نه دي ډېر ښه لتا نو مخ کې ما په ژوند چرته جړلې نو لتا نو ورستو ما په ډکه خل خاندلې نه دي د انتظار د ازیت نه دي خوندونه اخل ما خپل ارمان ته د ارمان په سیر کتلې نه دي بهترین ډېر ښه ته رانه لاړې خو ما ځان سره دوکي کړې دي ته رانه لاړې خو ما ځان سره دوکي کړې دي کوم کوم دروغ دي چې ما خپل ځل ته ویلې نه دي هاي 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 چې دا د صبر انتها کې به حصي دا غې چې دا د صبر انتها کې به حصي دا غې د جدایي قیامت کې هم غې جړلې نه دي هاي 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 ستا اسماعیل د بغاوت پلار تکل کړې دي ستا اسماعیل د بغاوت پلار تکل کړې د دغه بی ځای رواجو نه منلې نه دي څومره مودې وشوې لالی میرا کتلې نه دي نو په سرلی هم زما ذات کې ټوکې دلې نه دي واه ډېر مننه اسماعیل صاحب اسماعیل سواته د نوخار د سیمې ډېر خلکوال له او زما د اسماعیل سفر چې کوم نو هغه د 2000 دولس دیارلس تقریبا نو چې په ګورنمنت کالج کې زموږ ملاقات شوه او د تل سیب سره دغه ناشتي تر دې دمه پورې د عمل ګرځې اړې رخه روانه ده الله دې دغه شی روانه ساتي زما سره اسماعیل سپاتې په دواګانو کې یاد ساتي یا بعد وخاږي.